Asalam O Alikum او khair raghlay. Dear students, once again welcome to the class. Dear students, نن زمونږ spoken English class number 1 دی. په spoken English course کې به زه تاسو ته د English هغه sentences درخایم، هغه خبرې اترې درخایم کم چې مونږه ډیر زیات استعمالو او د دې کورس په مدد به تاسو روان English زده کړئ او بالکل تاسو به د English د ویلو قابل شئ. راځئ چې د خپل کورس آغاز وکړو په بسم الله الرحمن الرحیم. Use up I am. استعمال د I am چې I am مونږه د څه دپاره استعمالو. نو تاسو دا زده کئ چې I am استعمال چې دی هغه به مونږ د ځان دپاره استعمالو. لږ شانتي د دې زه تاسو ته تعریف کوم چې دا به مونږ د څه دپاره استعمالو. د I am استعمال تاسو د ځان دپاره کوئ چې تاسو څه یې او په کم حالات کې یې نو تاسو به د I am استعمال کوئ. د I am مطلب دی زه یم. اوس ګوره ته چې په کم حالات کې یې که نه نو ته داسې وی چې زه ناجوړه یم یا زه خوشحاله یم یا زه د دې کار کولو قابل یم یا نه یم نو دا ټولې خبرې ته به د I am په استعمال کې. اوس دې سنټنسز ته وګورئ چې ستاسو په ذهن کې نور هم کینی چې دا به مونږ څنګه استعمالو. زه ډېر ستړی یم. زه ډېر ستړی یم. I am so tired. زه ډېر ستړی یم. I am so tired. که تاسو چاته وایئ چې زه ډېر ستړی یم تاسو به داسې وایئ I am so tired. زه ډېر ستړی یم. زه ناروغه یم. زه ناروغه یم. I am sick. I am sick. زه ناروغه یم. I'm happy. I'm happy. زه خوشحاله یم. زه خوشحاله یم. تاسو چاته وایئ که نه چې زه نن ډېر زیات خوشحاله یم یا زه ډېر زیات خوشحاله یم ولې چې زما نمبرې ښه راغلی دي یا نور څه واقعات راغلي د هغې د وجې نه زه ډېر خوشحاله یم تاسو به د I am استعمال کوئ. I'm happy. زه خوشحاله یم. I'm hungry. زه وږی یم. I'm hungry. زه وږی یم. تاسو دا زده کړل که نه چې I am استعمال به مونږه د څه دپاره کوو د ځان دپاره کوو چې مونږ په کم حالات کې یو او مونږ څه یو لکه که مونږه که داسې وایو چې زه ډاکټر یم نو هغه به مونږ هم د I am په استعمال کوو. لکه فار اگزامپل I am a doctor. زه یو ډاکټر یم یا I am a labor. زه یو مزدور یم. نو دا ټول تاسو زده کړل چې دا به مونږه د I am په استعمال کوو. اوس تاسو زما سره لږ شانتې دا سنټنسز ووایئ چې ستاسو په ذهن کې نور هم کینی او تاسو پې نور هم پوهه شئ. I am so tired. زه ډېر ستړی یم. I am so tired. زه ډېر ستړی یم. اوس تاسو دا هم زده کئ چې مونږ به I am نه وایو. مونږ به دا په شارټ فارم کې په سپوکن انګلیش کې به مونږ داسې وایو I am so tired. زه ډېر ستړی یم. I am so tired. زه ډېر ستړی یم. I am sick. زه ناروغه یم. I am sick. زه ناروغه یم. I am happy. زه خوشحاله یم. I am happy. زه خوشحاله یم. I am hungry. زه وږی یم. I am hungry. زه وږی یم. تاسو خو دا زده کړل چې زه یم زه ډاکټر یم زه خوشحاله یم زه وږی یم. اوس که تاسو داسې وایئ چې زه نه یم یعنی زه ډاکټر نه یم زه وږی نه یم نو تاسو به هغه څنګه وایئ؟ هغه به تاسو د I am not په استعمال باندې وایئ. د دې په تعریف باندې هم لږ شانتې ځان پوهه کئ. که تاسو چاته وایئ که نه چې زه نه یم تاسو به داسې وایئ د I am not په استعمال باندې. لکه فار اگزامپل تاسو دې جملو ته وګورئ چې تاسو پې نور هم پوهه شئ. I am not handsome. زه ښکلی نه یم. I am not handsome. زه ښکلی نه یم. که تاسو چاته وایئ چې زه ښکلی نه یم نو تاسو به داسې وایئ I am not handsome. زه ښکلی نه یم. دا د الک دپاره دی
که الک وای چې زه ښکلی نه یم نو هغه به داسې وای I'm not handsome. اوس که جینۍ وای چې زه ښکلي نه یم نو هغه به څنګه وای؟ هغه به داسې وای I'm not beautiful. زه ښکلي نه یم. I'm not beautiful. زه ښکلي نه یم. د الک دپاره به handsome استعمالیږي، د جینۍ دپاره به beautiful استعمالیږي. I'm not happy. I'm not happy. زه خوشحاله نه یم. I'm not happy. زه خوشحاله نه یم. I'm not hungry. زه وږی نه یم. I'm not hungry. زه وږی نه یم. I'm not well. زه ښه نه یم. I'm not well. زه ښه نه یم. تاسو دا هم زده کړل چې که مونږه کومه خبره کوو چې زه نه یم، لکه فار اگزامپل زه ډاکټر نه یم یا زه ښکلی نه یم، نو هغه به مونږه د I am not په استعمال باندې وایو. لږ شانتي زما سره دوباره دا تاسو ووایئ چې تاسو ته یاد شي او په ذهن کې یو دا هم کینی. I am not handsome. زه ښکلی نه یم. I am not handsome. زه ښکلی نه یم. I am not happy. I am not happy. زه خوشحاله نه یم. I am not happy. زه خوشحاله نه یم. I am not hungry. زه وږی نه یم. I am not hungry. زه وږی نه یم. I am not well. I am not well. زه ښه نه یم. تاسو پوه شوئ که نه چې handsome به مونږه د الک دپاره استعمالو او beautiful به مونږه د جینۍ دپاره استعمالو. لږ شانتي بیا هم دا واورئ چې مونږ به I am not د څه دپاره استعمالو. که تاسو چاته وایئ که نه چې زه ښکلی نه یم یا زه نه یم، یو کومه خبره چې تاسو کوئ که نه چې زه نه یم، نو تاسو به داسې وایئ د I am not په استعمال باندې. پوه شوئ که نه؟ د I am not په استعمال باندې به مونږ هغه خبره کوو کومه چې مونږ وایو چې زه نه یم. اوس به د MI استعمال مونږ د څه دپاره کوو؟ نو ګوره د MI مطلب دی آیا زه یم. که تاسو د چا نه تپوس کوئ د ځان په باره کې که نه چې آیا زه یم یا زه په دې حالات کې یم، نو تاسو به MI مخکې کوئ. لکه ګوره تاسو دې سنټنسز ته وګورئ چې تاسو پې ښه پوهه شئ. فار اگزامپل زه چاته ویم که نه چې آیا زه ښکلی یم، د چا نه تپوس کوم د ځان په باره کې چې آیا زه ښکلی یم که نه، ته ماته ووایه چې زه ښکلی یم که نه، نو تاسو به په انګلیش کې M به مخکې کوئ وسو او I به وروسته لګوئ، نو ستاسو هغه د سوالیه فقره چې ده هغه به جوړیږي. لکه am I handsome؟ آیا زه ښکلی یم؟ تاسو د چا نه تپوس کوئ د ځان په باره کې چې آیا زه ښکلی یم، تاسو به داسې وایئ am I handsome؟ آیا زه ښکلی یم؟ am I beautiful؟ آیا زه ښکلی یم؟ am I beautiful؟ آیا زه ښکلی یم؟ am I sick؟ آیا زه ناروغه یم؟ am I sick؟ آیا زه ناروغه یم؟ تاسو ډاکټر له لاړ شئ که نه، تاسو هغه ته وایئ چې زما ته به وګوره، چې ستاسو هغه ته به وګوري. تاسو تی بیا تپوس کوئ د ځان په باره کې که نه چې آیا زه ناروغه یم که نه. ډاکټر صاحب تاسو ماته ووایئ چې آیا زه ناروغه یم که نه. تاسو به داسې وایئ am I sick؟ آیا زه ناروغه یم؟ am I sick؟ آیا زه ناروغه یم؟ am I happy؟ آیا زه خوشحاله یم؟ am I happy؟ آیا زه خوشحاله یم؟ د ځان په باره کې تاسو د یو ملګري نه تپوس کوئ چې آیا زه خوشحاله یم که نه، ته ماته لږ شانتي وګوره، نو تاسو به ورته داسې وایئ am I happy؟ آیا زه خوشحاله یم؟ am I happy؟ آیا زه خوشحاله یم؟ am I very tired؟ آیا زه ډېر ستړی یم؟ am I very tired؟ آیا زه ډېر ستړی یم؟ تاسو چېرته لاړ شئ که نه او د چا نه تپوس کوئ چې تا ماته لږ شانتي وګوره چې زه ستړی یم که نه، زما خو سم ساره مات دی، خو چې زه تا ته ستړی ښکارم که نه، تاسو به ورته داسې وایئ
Am I very tired? آیا زه ډیر ستړی یم؟ Am I very tired? آیا زه ډیر ستړی یم؟ اوس لږ شانتي زما سره دا سنټنسز دوباره ووایئ چې تاسو پې نور هم ښه پوه شئ. Am I handsome? آیا زه ښکلی یم؟ Am I handsome? آیا زه ښکلی یم؟ Am I beautiful? آیا زه ښکلی یم؟ Am I beautiful? آیا زه ښکلی یم؟ Am I sick? آیا زه ناروغه یم؟ Am I sick? آیا زه ناروغه یم؟ Am I happy? آیا زه خوشحاله یم؟ Am I happy? آیا زه خوشحاله یم؟ Am I very tired? آیا زه ډیر ستړی یم؟ Am I very tired? آیا زه ډیر ستړی یم؟ اوس لږ شانتې بیا هم تاسو غوږ کیدئ چې am I به موږ د څه دپاره استعمالو؟ که تاسو د چا نه تپوس کوئ چې زه یم نو تاسو به داسې وایئ لکه فار اگزامپل زه د چا نه تپوس کوم که نه چې زه ناروغه یم یا تا ته ناروغه ښکارم که نه ته ما ته لږ شانتې وګوره آیا زه ناروغه یم نو تاسو به ام چې دی هغه مخکې کوئ او آی به وروسته لګوئ او بیا به هغه الفاظ استعمالوئ د کم الفاظ په باره کې چې تاسو پوښتنه لرئ. Am I handsome? آیا زه ښکلی یم؟ دا و د ام آی استعمال. اوس که تاسو د چا نه پوښتنه کوئ چې آیا تاسو یې لکه فار اگزامپل مونږ اوس د چا نه تپوس کوو که نه چې تاسو ستړي یئ یا تاسو ناجوړه یې نو هغه به مونږ څنګه وایو؟ مونږ خو د ځان دپاره زده کړل چې مونږ به د ځان دپاره د چا نه تپوس چې کوو نو مونږ به ام آی استعمالو. اوس که مونږ د هغه نه د هغه په باره کې تپوس کوو نو مونږ به آر یو استعمالو. آر یو به مونږ د څه دپاره استعمالو؟ د چا نه چې مونږه پوښتنه کوو یعنې تپوس کوو نو د هغې دپاره به مونږه آر یو استعمالو. راځئ چې دا هم د دې سنټنسز نه زده کړو. آر یو هیپي؟ آیا تاسو خوشحاله یې؟ آر یو هیپي؟ آیا تا خوشحاله یې یا آیا تاسو خوشحاله یې؟ آر یو هیپي؟ آیا تاسو خوشحاله یې؟ آر یو بیزی؟ آیا تاسو مصروفه یې؟ آر یو بیزی؟ آیا تاسو مصروفه یې؟ آر یو سیک؟ آیا تاسو ناروغه یې؟ آر یو سیک؟ آیا تاسو ناروغه یې؟ کله چې هم تاسو د چا نه تپوس کوئ که نه چې تاسو یئ مطلب تاسو ناجوړه یا تاسو ډاکټر یئ یا تاسو مزدورکار یئ نو تاسو به د هغې په باره کې آر یو استعمالوئ. آر یو به د چا په باره کې استعمالو چې مونږ د چا نه تپوس کوو. چې مونږ د چا نه تپوس کوو مونږ به آر یو استعمالو. بس لږ شانتي زما سره یې ریپیټ کړئ چې ستاسو په ذهن کې کښېني. آر یو هیپي؟ آیا تا خوشحاله یې؟ آر یو هیپي؟ آیا تا خوشحاله یې؟ ای ملګري دې خوا راشه مونږ چاته وایو که نه دې خوا راشه او بیا ترې مونږ تپوس کوو چې آیا ته خوشحاله یې؟ آر یو هیپي؟ آر یو هیپي؟ آیا تا خوشحاله یې؟ آر یو بیزی؟ آر یو بیزی؟ آیا تا مصروفه یې؟ آر یو بیزی؟ آیا تا مصروفه یې؟ آر یو سیک؟ آر یو سیک؟ آیا تاسو ناروغه یې؟ آر یو سیک؟ آیا تاسو ناروغه یې؟ تاسو دا زده کړل چې مونږ چې د چا نه پوښتنه کوو نو مونږ به د آر یو مرستې سره کوو. اوس چې مونږ له هغه جواب راکوي که نه نو هغه به مونږ له جواب څنګه راکوي؟ تاسو دا زده کړل چې مونږ خو به پوښتنه کوو خو چې مونږ له هغه جواب راکوي نو هغه به مونږ له څنګه راکوي؟ نو هغه به تاسو له جواب داسې درکوي چې yes I am, no I am not. yes I am مطلب دی چې آو زه یم لکه زه ډاکټر یم یا زه ناروغ یم په شارټ فارم کې به هغه تاسو له درکوي او دا انګریزان ډېر زیات استعمالوي او ډېر زیات یې خوښوي په سپوکن انګلیش کې یعنی په خبرو اترو کې هغو ډېر زیات دا استعمالوي شارټ خبرې. Are you happy? آیا تا خوشحاله یې؟ مونږ د چا نه تپوس وکړو چې are you happy؟
آیا ته خوشاله یې؟ نو هغه به موږ له جواب راکړي چې yes I am او زه خوشاله یم. یا داسې به وایي چې no I'm not نه زه خوشاله نه یم. No I'm not نه زه خوشاله نه یم. Are you busy آیا تاسو مصروفه یې؟ Are you busy آیا تاسو مصروفه یې؟ نو هغه بیا تاسو ته وایي چې yes I am او زه مصروفه یم. No I'm not نه زه مصروفه نه یم. Yes I am او زه مصروفه یم. No I'm not نه زه مصروفه نه یم. Are you sick آیا تاسو ناروغه یې؟ Are you sick آیا تاسو ناروغه یې؟ هغه به تاسو ته بیا داسې وایي چې yes I am او زه یم. No I'm not نه زه نه یم. No I'm not نه زه نه یم. Are you happy آیا تاسو خوشاله یې؟ Are you happy آیا تا خوشاله یې؟ هغه تاسو ته وایي چې yes I am او زه یم یعنی او زه خوشاله یم. یا no I'm not نه زه خوشاله نه یم. Are you happy yes I am no I'm not. Are you busy yes I am no I'm not. Are you sick yes I am no I'm not. دا زمونږ سره د are you استعمال. اوس به تاسو د دې کوئ پریکټس به تاسو کوم ځای کوئ؟ پریکټس به تاسو زمونږه په واتس اپ ګروپ کې کوئ. هلته به تاسو د دې پریکټس کوئ او ستاسو پریکټس به باقاعده زه چې کومه کوم ځای کې چې تاسو هم غلطي کوئ هغه به درته درښیم چې آیا دا تاسو صحیح زده کړل او که نه. پریکټس به تاسو څنګه کوئ؟ پریکټس به تاسو داسې کوئ چې د آی ایم استعمال به کوئ چې تاسو په کم حالات کې یا تاسو صحیح او یا تاسو د چانه د ځان په باره کې تپوس کوئ نو هغه به تاسو څنګه کوئ. او بل چې تاسو د چانه تپوس کوئ چې آیا تاسو صحیح یا تاسو په کم حالات کې نو هغه به څنګه کوئ. نو دې ټول پریکټس به تاسو زمونږ د واتس اپ په ګروپ کې کوئ او د دې تاسو ته به زمونږ د واتس اپ ګروپ چې دی د هغې لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې میلاو شي. د هغې نه به سمپلی تاسو زمونږ د واتس اپ ګروپ جوائن کړئ. دا زمونږ سپوکن انګلیش کلاس نمبر 1. امید ده چې تاسو به ډېر ښه زده کړی وي. نو انشاءالله پر روانه ویډیو کې به میلاویږو. بای بای فار ناو.